په پنځه کړې دې وټر مې کښ کړې دې او کاغذ عدالت توسه مونږه ولدا په ما کړه کدا ټول پاکستان چې دنه نه پښتنه کو چې کومه بل پښتين پاکستان شوی ور یا د پاکستان صدر وي بس په ما کا جواب کې تاسو په خدای ګورو سرادت چلا تک بیره
بطور مخلوق تسوق يا دخزة وقنا وبيقنا يلا بادي بادي ولي عدلات بوشة الأولى دفه زغرنا ونشا داسه بلور ساده ميران شارسا با ميران شاشا دا جمال وزير قشزا غيرو مانو یا پناه شده به دورا سا